حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين من شيدوا صرح الرشاد ليرفعوا لله دين. حي الشباب العاملين خير الكتائب أجمعين من شيدوا. الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. محترم و عزتمنو مسلمانانو رونو، د روژې مبارکې میاشته روانه ده او ډیره په تیزی سره روانه ده چې دویمه عشره هم پر ختمېدو ده. دا هغه مبارکه میاشته د عزتمنو چې په دې کې الله جل جلاله د خپلو بندگانو طرف ته متوجه کیږي، خپل خاص رحمت نازلوي، دعاګانې قبلوي، خطاوې معاف کوي او زموږ تاسو سیالي تنافس ته ګوري. د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمان دی چې ستاسې سیالي او تنافس ته ګوري چې تاسې یو د بل سره په نیک اعمالو کې ځان مخته کړي، الله ته ورښکاره کړي چې موږ داسې په نیکي کې یو د بل سره ځان مخته کوو، الله ته خپله نیکي وروښایست. خو په بده مرغه عزتمنو دغه میاشته زموږ څه د شپې په لهو لعب د ورځې په خوب کې راسه تېره سوه. شیطان د نن ورځې د سبا ورځې اسرې راکوي چې نن مشوره، نن ګپې وکړه، نن بانډارونه وکړه، سبا به بیا سم سې، بل سبا به سم سې، بل سبا به سم سې. در دې د روژې مبارکې ټوله میاشته تېره سي، خو زموږ تاسې سبا رانسي. دغسې بې توبې در دا روژه راووځو. او دا څومره سخته خبره ده چې په حدیثونو کې راځي چې جبرائیل امین علیه السلام رالی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وفرمایله چې هغه سړی دې هلاک سي، تباه و برباد سي چې پر چا د روژې مبارکې میاشته راسي او د ده بخشش او مغفرت ونسي. نبی علیه السلام وفرمایل چې آمین. نو ډېر داسې کسان سته چې په دغه میاشته کې هم د بخشش څخه محرومه پاته سي. څومره بدنصیبه خلک دي. نو د دې دپاره عزتمنو زه تاسې ته یو زیری درکومه چې آخري عشره شروع کېدونکې ده چې دې ته د اعتکاف عشره وایي، د دوژخ څخه د ازادي عشره ورته وایي، د اور څخه د خلاصونې عشره ورته وایي. په دغه میاشته کې یو داسې عمل دی که یو چیرې موږ تاسې وکړو نو د شیطانانو څخه په پکیله کې محفوظه سو، من الجنة والناس. هغه شیطانان که د انسانانو په شکل کې وي، که د نورو شیطانانو په شکل کې وي، د دا ټولو څخه به محفوظه پاته سو او د الله جل جلاله په کور کې په دغه کیله کې به د هر رنګه فتنې، د مصیبت او د شرور څخه موږ تاسې وساتله سو، مغفرت او د بخشش اسباب به ترلاسه. محترمینو د دې اعتکاف دومره فضیلت دی چې زه خلاصتاً دومره درته ووایم چې وایي کم سړی یوه ورځ اعتکاف وکړي، درې خندقه الله جل جلاله د دو د دوژخ په مابینځ کې لرېوالی راولي. یو خندق دومره دی لکه مځکه و اسمان، دومره فاصله ده. نو درې خندقه چې په یوه ورځ اعتکاف سړی دومره د دوژخ څخه لرې کول کېږي، نو چې 10 ورځې اعتکاف وکړي دا به څومره فضیلت وي. او په دغه شپو کې د شب قدر شپې وي، د آخرت پاکې شپې وي، په دې کې د عبادت وکړي چې د هغه شپې په هکله الله جل جلاله فرمایي لیلة القدر خیر من 1000 شهر، چې دا یوه شپه د 1000 میاشتو څخه افضله ده. نو امید دی دغه شپه به هم الله جل جلاله وده ته ور په نصیب کړي، ځکه په آخري عشره په تاکه شپو کې د زیاتې د کېدو امکان وي. نو تاسې راسئ عزتمنو، دغه د روژې آخري عشره په مسجد کې تېره کړو، د الله جل جلاله په کور کې سر کښېږدو، د الله پر در باندې سر کښېږدو چې یا رب العالمین دا ټوله لهو لعب، دا ټوله موج و مستیانې، دا ټول هر څه مې پرېښول، یوازې تنې تنها راغلی یم ستا پر در باندې سر ایښی دی. یا الله ته ماته بخشش وکړې. څومره مبارک خلک دي دا چې په دغه میاشت په د آخري عشره کې د الله په کور کې خپل سر کښېږدي، د الله پر در باندې خپل سر کښېږدي او دا ټوله عشره په ژړا ژړا د الله څخه بخشش او د الله څخه مغفرت غواړي. مخکې به ماته دا فکر و چې دغه ځوانان وخت راوباسي مسجد ته راسي، په اعتکاف کې کښېني، نو د شیطانانو دا کوشش وي چې د دې اعتکاف ور خراب کړي، په مسجد کې په دنیاوي ګپو باندې اخته کړي، په مسجد کې په موبایلو په دې باندې اخته کړي. هغه فضیلت کم چې د اعتکاف و، هغه فضیلت د عباداتو څخه محرومه کړي. په اعتکاف کې ناست وي، د اعتکاف څخه محرومه وي. لیکن الحمدلله
نن دغه فکر زما ده زموږ په سیمه کې ختم سو ځکه چې زموږ د سیمې غټه اداره جامعة العلوم اسلامیه علامه عبدالغني ټاون د هغه د اوس وخت روح روا حضرت حافظ محمد یوسف صاحب حفظه الله چې دا جانشین دي د علامه عبدالغني شهید رحمه الله چې واقعي د هغه د جانشین کېدو حق ادا کړي کم فکر چې د هغه سره و هغه فکر نن د ده سره ورسره دی چې د دې سیمې د چمن د هر اصلاح فکر د ده سره ورسره دی د هر ښېګړي جذبه او درد لري چې دا سیمې والا دا امت څنګه د یو خیر طرف ته راوړل سي څنګه د دې عبادتونه محفوظه کول سي څنګه د یو فتنې څخه دوی وساتله سي نو پرون مې د هغه سره مجلس و هغه راته وویله موږ په جامعه اسلامیه علامه عبدالغني ټاون کې یو داسې انتظام ایښی دی چې خلک راځي دلته اعتکاف ته کښېني د سیمې ځوانان راځي اعتکاف ته کښېني موږ د هغو دپاره جید علما کرام او غټ غټ مفتیان مقرر کړي دي چې هغه په دیني مسایلو باندې پوه کړي هغه مفتیان ورته مسایل شي هغه مفتیان ورته دیني احکام شي هغه مفتیان ورته د اعتکاف په مسایلو باندې خبروي هغه مفتیان وقفه پر وقفه اصلاحي بیانونه ورته کوي نو عزتمنو دا څومره عظیمه موقع ده د دې سیمې د خلکو دپاره څومره غټ احسان دی د حافظ محمد یوسف صاحب پر دې خلکو باندې چې په داسې حالات کې یو داسې ماحول برابر کړي چې خلک اعتکاف هم وکړي د اعتکاف فضیلت هم ترلاسه کړي او په مسایلو په دیني اصولو باندې په دیني خبرو باندې هم خبر نو عزتمنو تاسې راسئ زموږ د دې سیمې ځوانان دا عزم اراده وکړو چې دې کال به انشاءالله تعالی زه د عجز صاحب د مدرسې په مسجد کې په اعتکاف کې کښېنم چې د دغه مفتیانو د خبرو څخه ګټه واخم د دا جید مفتیانو څخه مسایل زده کړم ګورئ عزتمنو که چیرې ته یو ځای په اعتکاف کې ناستې خپل انفرادي عبادتونه به ډېر وکړې لیکن دلته که چیرې یوه مسله ته زده کړې د حضرت ابوذر غفاري رضی الله تعالی روایت دی چې د 10 رکعاتو نفل افضل ده نو اوس نفل څومره په ټوله ورځ کې 10 رکعاته نشي کولی لیکن که چیرې دلته و اعتکاف ته ناستې یوه مسله د یو مفتي څخه ته زده کړې د 10 رکعاتو د نفلو ثواب دې وکړ نو الله جل جلاله دی دوی زموږ د سره نه لرې کوي یقینا د عجز صاحب مرحوم کمی موږ نه که محسوسه چې حافظ محمد یوسف هر هغه درد لري هر هغه فکر لري کم چې د دې امت پکې خیر وي کم چې د دغه امت د اتحاد او د اتفاق سبب ګرځي نو عزتمنو د دې ترتیب به داسې وي چې د منګل ورځ د 3 شنبې ورځ د 2013 کال د جون د میاشتې په 15 تاریخه باندې چې د منګل ورځ راځي د دې د مازدیګره څخه مخکې به ټول اعتکاف کوونکي د مدرسې جامع مسجد ته ځان رارسوي د 5 بجو څخه مخکې خپل بسترې خپل سامانونه د مدرسې پورې ورسوي د هغه څخه مخکې د مدرسې سره رابطه وکړي د مدرسې سره د اعتکاف کوم طریقه کار دی هغه ځینې حاصله کړي چې څنګه موږ دلته راسو نو دوی ډېر ښایسته ترتیب ورته ایښی دی زه خو یقینا ډېر زه متاثره سولم چې دلته د جوماتو شکلونه جوړ کړي دي چې لس کسان به سره ملګري وي هغه به پخلی هم خپل کوي لکه څنګه چې تبلیغي جماعت دی دغسې جماعتونه به په دې مسجد کې تشکیل وي دارنګه به د دې تجوید سره شروع وي دې ته به لمنځونه ور زده کېږي دې ته به شرعي احکام ور زده کول کېږي نو د دې وخت څخه ګټه واخلي هسې نه شیطان رنګارنګه دیوالونه راته ودروي موږ د دا غټه خیره څخه محرومه کړي نو عزتمنو یو ځل بیا درته وایم چې تاسې راسئ د دغه مدرسې جامع مسجد کې دلته په اعتکاف کې کښېنئ چې د مفتیانو څخه ګټه واخلي دلته به د دغه اعتکاف څخه ته دومره ګټه واخلې دومره استفاده به وکړې چې تا به په ټوله کال باندې هم نه وي کړې الله جل جلاله دې موږ تاسو ټولو ته د اعتکاف کولو توفیق راکړي والسلام